السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مونږه د خپل ګروپ کې کوم د متخصصینو ګروپ ته ډېر د خوشاله خبره ده او ډېر د اعزاز خبره ده، د سعادت بندۍ خبره ده چې حضرت شیخ ګروپ ته راغلی دی. د هغې په وجه به زمونږ بعضې مسایل هغه زر حل کېږي او کېدای شي ملګري پکې ډېر بې ځایه ګپ ونه لګي. خو د حضرت په راتلو باندې د هغې خیر مقدم زه په یو څو اشعارو سره کوم، امید دی چې حضرت پې قبول کړي. نرحب اعلانا فمأوانا وسيدنا سرور قوم اخوان هو ابجلنا رأيته كنزا دفينا فبحرا عميقا نراه في باك إيران هو أفقهنا وجهه نجم لا بل كقمر إذا هو يضحك لأنه أحسننا فقيه دقيق محدث عصره وجوهر عصره في المحضة جوهرنا. في المحضة یعنی اسم محضة بھی هم د حضرت گوهر جوهرنا. مفتی تقی نقی فبطل صمصام جری للزیغ حیدرنا. في الفتوى فرید فریده حضرت مفتی فرید صاحب دامت رحمه اللہ داغی طرف تا اشارہ. في الفتوى فرید فریده في العمق غزالی والحفظ انورنا. وفي الحفظ انورنا شان و شاہ کشمیری. شبیح الحسن مراد شیخ حسن جان دے. شبیح الحسن في الحسن وقامته شیخ الشیوخ في العز اکرمنا. كم تقرض شعر فشعر لفخره له فخر وعز بل هو أحلمنا. له صيت بجرأة في عهد وأربع عهد زمانا أو 40 مراد جهات 4. له صيت بجرأة في عهد وأربع لذا يشهد منظر بأنه منظرنا. اولنی منظر علم دی اور دویم منظر لغت دی. بأنه منظرنا جائے نظارہ. فبارک اللہم فی علم ورزق وکلہ واحفظ من شین وعیب واسوأنا. جزاکم اللہ خیرا احسن الجزاء. والشیخ اکثر و احسن